نو چې د الله تعالی تقسیم چاله کو غواړي لونه ورکی د لونو ذکر اول شی دی. موږ چې ته بدې ردی دي بدې ورته ویو چې دا منحوس دي او دا چل دی او دا چل دی، نو الله تعالی حکم نازل کړي چې حوالې منشا و اناسا چې چاله الله غواړي بس لونه ورکی. دا په څه وجه باندې اناس تقدیم یې ولې وکړو چې کوم مشرکین مکه د هغو چې کومه باطله نظریه او عقیده وه د هغې ابطال لپاره یهبو لمن یشاء اناسا. زه چې چاله وغواړم که نه زه که لونه ورکم نو په دې باندې تاسو اعتراض مه کوئ. ولې مه کوئ؟ یهبو زه یو شی ورکوم، ګفټ ورکوم، تحفه ورکوم، هدیه ورکوم. ستاسو ما باندې څه زور زبردستي نشته چې ماله به جزامن راکئ، چې ستاسو زور نشته. زه دله یو شی راکوم که هغه لوڼو په صورت کې دی او که د هلکانو په صورت کې دی، ته ډېر په خوشحالۍ سره هغه قبول که. دا مطلب دی د دې یهبو لمن یشاء چې زه چاله وغواړم. اوس وګورئ تاسو که چاله یو هدیه ورکوئ نو که هغه انساني که ډېره کمزورې هدیه ومایي، معمولي ومایي، خو به د هغې قدر کوي چې وایي د ډېر مینه محبت سره دا شی ماله راکړ دی. نو الله فرمایي چې دا ګوره ستا کمال نه دی دا الواد ورکول، دا زما کمال دی. نو زه تعالی خپل طرف نه تحفه راکوم. که هغه تحفه د لوڼو په صورت کې ده بیا هم قبول کا، که هغه تحفه د هلکانو په صورت کې ده بیا هم ته قبول کا. دا نه چې لور پیدا شوې بس څنګه دی هغه آیت یتوارا من القوم چې بیا پټیږي را پټیږي چېرې خلک وایي چې د لور وشلله. هغه د جاهلیت هغه اثرات موږ کې اوس هم پراته دي چې یو کور کې جینۍ پیدا شله خوا کې ګاونډ کې بل نه خبرېږي چېرې دلته جینۍ پیدا شوې ده، بلکې بعض وخت اقاربو کې میاشت میاشت وروسته پته لګي. زموږ په دې اقاربو کې یو ماشومه پیدا شله میاشت وروسته زه خبر شلم چې جینۍ شوې ده. چې هلک وشي ته واه بیا خو ملک غنګېږي. ملک څه چې ملکونه نو بیا داسې حالي. نو الله تعالی فرمایي چې وایي تاسو دا ولې دا ستاسو کمال دی. الله ورته ووایي چې یهبو زه راکوم دله، زه چې زه راکوم نو واخله، چې نه راکوم نو که ته ډېر محنت وکړې هېڅ شی به ومه بیانې. نو یهبو لمن یشاء اناسا و یهبو لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناسا. او چاله چې زه وغواړم زامن هم ورکوم او لوڼه هم ورکوم. ویجعل من یشاء عقیما. چاله چې زه وغواړم هېڅ شی هم نه ورکوم، ډېر محنت کوي، کوشش کوي، دواګانې کوي، دارو درمل کوي، لیکن چې د هغه قسمت کې نشي جو نه ورکوم نه. نو الله فرمایي چې زه علیم و خبیر ذات یم، ما ته ښه پته ده. زه نه صرف حاکم یم بلکې حکیم مطلق هم وایم. صرف حاکم نه یم چې زور زبردستي چاله ورکوم که نه، حکیم هم وایم چې دله دا شی ښه دی او که ښه نه دی، دله لور ښه ده که دله زوی ښه دی، که دله دواړه ښه دي که دله دواړه ښه نه دي. الله وایي دې باندې زه ښه پوهېږم انه علیم قدیر. نو څه عرض مې کوو چې عبدالعزیز لاړ د دې بزرګ خواته چې داسې الواد مې نشته، دوا راته وکړه چې الله له الواد راکړي. نو هغه ورته وایي چې ټیک ته دوا دله کوم، الله تعالی دې نیک او صالح اولاد تعالی راکړي. بیا یې ولا یو ډوډۍ پرته وه هلته وایي هو ته دلته راغلی یې میلمه یې څه شی ونه جدا ځان سره واخلوي، دا ډوډۍ اوسه ځان سره وربشو ډوډۍ وه یا چې څه شي خو بهرل یو ډوډۍ ورې کړه وله. دا عبدالعزیز چې واپس راغی نو کور والو سره مشوره وکړله چې داسې تلم هغه بزرګ له دعا لپاره دوا یې خو راته وکړه، الله تعالی به موږ له اولاد راکړي، دوا یې راته کړ ده، امید دی الله نه. خو دا ډوډۍ هم ما راکړ ده، دې سره څه چلو کړو. خو زما دا خیال دی چې څوک صالح انسان دی، بزرګ دی، د هغه د لاس ډوډۍ ده نو یقینا دا بابرکته ده وي، یقینا دا د حلالو نه ډکه ده، دې کې د حرامو آمیزش نشته. تقوادار انسان دی نو خوراک یې د حلالو دی. نو داسې چل به وکړم چې زه 3 روزي نیسم وي 3 او 3 ورځو کې به صرف دقه ډوډۍ زه خورم وي، بله به بیا نه خورم. 3 حصې کړي دي هغې. یو ورځ یې روژه ونیوله جو چې کله افطاری وخت راغی جو هغه نیمه غونډ ډوډۍ وه هغه یې وخوړله، بس نور څه شی نه خوړوي. دا بابرکته ډوډۍ ده، کیدای شي د دې په برکت الله تعالی موږ له الواد راکړي. جو بل ورځ بیا روژه ونیوله جو بیا هغه نیمه ټوکړه چې ایښې وه جو هغه یې وخوړله. په 3 ورځ بیا روژه ونیوله، پاتې کومه ټوکړه چې هغه یې په 3 ورځ استعمال کړله. 3 ورځې مسلسل یې روژه ونیوله. الله تعالی مې زاري وما کړي، سوال به وما کړي د الواد نور چې کوم دا ټول یې وکړل. او هغې نه وروستو بیا کور والو سره قربت وکړو. چې قربت وکړو نو د هغې اثرات څه و، د هغې حلالو اثر دا و چې بیا الله تعالی والا زوی ورکړه چې هغه بیا عمر بن عبدالعزیز جوړ شه چې دنیا یې پېژني.
خلفای راشدینو کې دغه نوم راځي. 5 نمبر خلیفہ عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه. عمر یې څومره او څومره حکمرانی څومره وکړله، یعنی دا څه وګڼئ چې 20 ملکونو نه زیات یعنی دم ته غټ بر اعظم باندې هغه حکمرانی کړو. او عمر یې دغه 40 تقریبا یا 39 کاله عمر، بعضې 35 کاله عمر یو. دا په څه وجه چې دغه مور پلار د حلالو اهتمام د هغې یعنی د حرامو نه ځان بچ کړو، الله تعالی والا د هغې صله او اجر څه ورکړو چې نیکوکاره زوی والا الله تعالی ورکړو. نو بهرحال د مور پلار باندې اولنی حق دی اولاد څه چې د حلالو اهتمام وکړي. دویم څه چې دعا به ولو ما کې وګورئ دعاګانې والا بزرګ وکړي الله تعالی والا اولاد ورکړه. علي رضی الله عنه چې ورته دعا وکړه الله تعالی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورکړه. نو په دې وجه د اولاد لپاره به سړی په خپله ما دعاګانې کوي. وګورئ کله چې حضرت انس رضی الله عنه وړوکی غونتی و نو د دوی مور چې کومه وه هغه دې راویسته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ام سلیم، او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما دا زوی د ده لپاره دعا وکوي. د دې پورې چې د والدین له پکار چې اولاد لپاره دعاګانې کوي. ټیک ته ظاهر کې کیدی شي نافرمانی بعض وخت یو کی سرتابي به وکړي، که ظاهر کې ته خپه شي خیر ده، خو چې زړه کې بغض او کینه نه پرته. زمونږ بغض او کینه دشمن عام دشمن لپاره هم اقصد ده او اولاد لپاره هم اقصد ده. گویا د اولاد د لپاره دشمن نه زیات بدتر شه. دا څنګه بیا پلار شه، دا بیا څنګه مور شله، دا بیا څنګه رشته شله، دا بیا پایداره رشته نشله. منګ خپل انا چې کومه دغه مقدم کړ د چیرې زما پوزه کټ نشي، زما پوزیشن کې کمی را نشي، دې خدای دې کې چې جهنم ته ارتاوي ګرتاو دي شي. نو دا حقوق دي چې دعا به ولکې. نو حضرت انس رضی الله عنه راویسته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما دا زوی دله دوا وکوي، دته دوا وکا. مور راویسته خپل زوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته. موږ چرته داسې کړ دي چې خپل اولاد چې الله والا خواته بوزو، دیندار کس خواته بوزو چې دا زما زوی دی، دوا وکړي چې دی خدای نیک او صالح کی. نه، که یو خدای لپاره لږ امتحان دی چې دی فرست راشي، چې فرست راشي زه راغی فرست سی چلو شو ستا تپوس خدای نه کوي که فرست نه که ګډ فرست راغی او غټ یو سړی جوړ شو چلته پکې صالحیت دی چې بیا به ته ګرځې خفه به یې نو په دې وجه د هغه صالحیت باندې نظر پکار دی، د هغه دینی اعتبار سره تربیت باندې زیاته توجه پکار ده. نو بهرحال عرض مې دا کوو چې حضرت انس رضی الله عنه راویسته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته چې ته دوا وکړې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دعا وکړه څه وی چې الله د په الله مبارک له فی عمره و ماله و ولده، یا الله دله 3 برکتونه ته ورکړي. د مور راغل د سوال راته کړ دی، د په مال کې هم دله برکت ورکړي، د په عمر کې هم برکت، د په اولاد کې هم برکت. 3 دعاګانې ورته وکړلې. نو حضرت انس رضی الله عنه فرمایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه دعا زما په حق قبول شله. زما د مور خواهش و هغه خواهش هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخکې کوغه مال لپاره دعا وکړه. گویا دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا شله، زما د مور دعا شله، الله زما په حق قبول کړله. چې وی زما عمر دی وخت کې غالبا 100 سال دی یا 120 کاله دی، خو یو غاښ مې نه درغښتی وي. د نظر مې بالکل ټیک ټاک دی. په دې عمر کې ما زه قرآن پاک په خپله ویمه وي چې شمو ضرورت نه پرېوځي وي. دا خو زما د عمر برکت چې الله لاله عمر هم وګدراکه او با برکت عمر هم دی چې زه پکې عمل هم کوم. او وی فرمایل د مال برکت دا دی چې زما دا باغ چې د کم د کجورو د خلکو د کجورو باغ په کال کې یو ځل منې هغې کې میوه راځي. عام ترتیب هم دقه دی، لیکن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوا برکت سره زما دا باغ چې دا په کال کې 2 ځله میوه ورکوي، 2 ځله. وی دا زما د مال برکت شه. او جی د اولاد برکت څنګه تا ته خدا دوام کړ چې الله د اولاد کې برکت. وی فرمایل چې اوسه پورې نسی وغیرہ فلانه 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 دا چې ټول ملاو کې نو 98 ته ورسېدل، 2 کم سل ان شاء الله معامله جاری ده وی. ان شاء الله معامله جاری ده وی، یعنی سلو ته وی قریب زما اولاد ورسېد، یعنی نسی دی او دا نور ټکي خو مخې ته نشي مل فلانه فلانه. دا دی اولاد برکت وی، ا دې مال برکت او دې عمر برکت تاسو ولیدا. نو په دې وجه فرمایل چې مور خپل لپاره پکار ده چې اولاد لپاره دعاګانې کوي. څنګه چې دغه د غوښتو دوا کوي کنه چې الله مال اولاد مال زوی مال زوی، خو چې کله میلاو شنو بیا ول مخې ته تربیت تیوا کوي. دا د غولنې یا دویم حق شه چې دعا ورته کوي.
او چې کله دنیا ته راورسېده نو هغې نه وروسته به څه کوي بیا د هغه په دنیا کې د راتلو په وجه باندې د خوشحالۍ اظهار دی وکړي چې الله تعالی ماله زوی راکړه یا الله ماله لور راکړله دا نه ده چې ځان غلي کړي چې ځان غلي کړي بالکل لیو دی که چا تپوس وکړو څه چلو کور کې بیماري و خیر هغه جینۍ شته د الله شکر دی نو سر یې هم کتی یا تواره من القوم څنګه دی ما بشر به داسې الفاظ دی جی ام یدسه فی التراب یاره داسې ګڼي که نه چې بس دمنې که څه خارې واړولې جو یا جو چا ورته ډېر بد کنځل وکړل دا جاهلیت والو دا سوچ او تصور زمونږ هغه دی که نه که لور وشي بس بالکل کاذب واړو نور څه نه خو اطلاع موږ چاله بیا نه ورکوو اطلاع بیا نه ورکوي څوک دا اطلاع په خپله دې مني ما سړی لږ عمل وکړي که نه چې زه د زامنو اطلاع خو فرض کړه که زه په خپله هم نه ورکوم د شرم و حیا په وجه نور خو ورکوي که نه رونه دي یا خویندې دي او نیکه دی یا جو نیا ده دا ټول بیا اړم شي هلی وي هلکو شوي ډنډوره شي نو ویې فرمایل دغه شان د لور اطلاع ما پکار ده زما ورور دی صاحبزاده محمد هلال صاحب د هغه ماشوم اوسله دا اخري ماشوم اوس چې موجود ده دا اوسلله نو خیر زما خو جو داسې عادت دی زه جو دغه اطلاعګانې چاته نه کوم چې هلک دی که جینۍ ده خو زما خپل یو طبیعت دی نو وروسته ما ته فون راغی چې مبارک شه مبارک شه ما چې دا ده ته چا ووایي ما ولې څه چلو شو ما خو ځان ناغرضه که وي نه نه زه خبر شوم داسې وي جینۍ شی ته وي ما وي او ما تاسو ته چا وي ما ته هغه په خپله ویل دی وي ما ته هلال په خپله ویل دی چې جینۍ وشله جو بل وکړو جو بل وکړو جو بل وکړو نو هغه نه مې تپوس کړم تا دا اطلاع څه ضرورت وي ما ځکه ورکوله چې خلک دا ونه وي چې لورې شوي د ځان یې غلی کوي چې لورې شوي د ځان یې غلی کوي نو ما په خپله اطلاع ورکړله وي نو دې باندې به موږ عمل کوو د دې څه مطلب شي چې بس لور راغله ولې دا غلط کار وشو یا زما یو کمالو یا زما هغه کمال کې فرق راغی چې خو ما خو زوی غوښته دا خو لور وشلله نه نه دا غلط تصور دی غلط تصور دی کېدای شي الله ته واخلي دا نعمت بیا به څه چلي که واخلي ته بیا نو په دې وجه چې کوم نعمت انسان ته میلاو شي په هغې باندې شکر ادا کړي د الله طرف نه چې الله شکر دی چې تا ماله دا اولاد راکړه او الله نه دې امید هم ساتي دعاګانې دې هم کړي الله بوله نیکوکار اولاد هم ورکړي زامن بوله هم الله تعالی ورکړي که نه لیکن دا قاعده کلیه دې نه جوړي چې بس لوڼه پیدا شي دې خپوي بیا شونډه یې سوځېدلي او خو داسې چلو شو دا سنده پکار غالبا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمانہ کې یا بل یو امام دغه په زمانه کې یو کسو ډیر غټ کسو دی دنیا لحاظ سره شهرت یافته سړی او مال نو ویر شوی دی هغه خوب ولید خوب یې ولید چې زما مخ بالکل تور شه دی د دې څه تعبیر دی مخ مې دی بالکل تور شه دی د دې تعبیر څه دی چې کوم امام وخت هغه ورته وفرمایل تا نه زه یو تپوس کوم وی څه تپوس کوي لور دې شوی ده وی جی آو وی دا د هغې اثر دی وی دا د هغې اثر دی وی جی څنګه اثر دی وی ته په لور باندې خفه شوې وی او جی خفه خو ومه چې خدای پاک دا خو لور وشله وی فرمایل د هغې اثر در باندې الله تعالی خو د هغه آیت مصداق شللی وي د هغه آیت مصداق چې سړی واوري کنه د لور نو رنګ یو دم متغیر شي او چې زامني زوی واوري نو بس بیا بالکل داسې تازه تر او تازه شي حالانکه د لورو راتلل دا خو انسان لپاره رحمت دی که نه که تربیت یې ښه صحیح وکړو نو بس د جنت مصداق شه دی د جنت ټیکټ ورته میلاو شه د زامنو متعلق نه دی راغلی د لوڼو متعلق راغلی چې لوڼه چاله الله تعالی ورکړي یو دوه درې او ښه تربیت یې وکړي نشونما یې ښه صحیح طریقې سره وکړي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د ځان لپاره جنت چې کوم دی هغه واجب کړه دی او زه به په جنت کې یو شانتي داسې به یو ځای روانې وي د زنانې متعلق دی لیکن که سړی هم دې کې دلچسپي واخلي او تربیت ښه طریقې سره خپل د اولاد د لوڼو وکړي او بوج نه ګڼي چېرې دا څه مصیبت دی وګوره دا یو لور شله دوه شلې درې شلې څلور شلې دا څه چلو شو نه دې من دې سوچو چې دا خو د الله تعالی تقسیم دی بلکې دې پورې فرمایل دی اتباع ما وي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ما دی چې کېدای شي چې فرض کوي اکثریت د لوڼو دی نو هغه د ښځې ته بد اراده نه وي دا د هغه خپل کمې دی
دا د هغه خپل کمې دی. دا میډیکل والا ناس دي په تحقیق کوي هغه حدیث هغه کتاب ما نه هېر شوی دی. ما په خپله لوستی دا حدیث تقریبا 3 میاشتې مخکې. هغې کې دا ما به خو وی هسې خو ما یې خدای پاکه ویمه که څوک تپوس رانه وکړي چې ته کوم ځای نه اړم یې نو هغه رساله مې وکولاو کړله په هغې کې دا حدیث باقاعده لیکلی و چې تاسو ګیلې نورو نه مه کوئ زنانو ته مه وایئ چې دا لور ولې پیدا شله. ویې فرمایل ځان باندې غور و فکر وکړه دا ستا پوجه وشله. نو بهرحال دا د اولاد حقوق دي انشاءالله مزید به بیا بیانو. نو اولنی څه شی دی د حلالو اهتمام او دویم څه چې دعاګانې به ورته کوي. د حلالو اهتمام به کوي کني اثر به بیا مومي. وګورئ د بایزید بستامي رحمت الله علیه متعلق یا د ابو المعالی رحمت الله علیه متعلق د به چې کله تقریر کو دوران بیان کې د باندې بس داسې یعنی چکر غونتې راغی په زړه به څه چپه غونتې راغله جو هغه چې کوم علوم غونته وغیره و چې بس هغې کې بس ګډوډ شو لیکن لږ ساعت لبه جو بیا بس هم شو چې کله دا خبره مسلسل شله نو مور پسې راغی چې څه چل دی وي اسې زه سم یم خو چې تقریر کوم اچانک څه جټکه غونتې ولګي اجما نه هر څه هیر شي بیا لږ ساعت کې زه سم شم چې دا څه چل دی. مور پسې راغی مورې داسې زما یو کیفیت جوړ شي چې دا څه چل دی. نو چونکې د الله خاص بنده و د الله قرب ورته حاصل و سوچ یې وکړو چېرې چېرته د حرامو آمیزش خوندې شوې اگر چې ما خپل ژوند کې بلوغت نه وروسته خو اهتمام کړ دی لیکن د ابتدایي ژوند خو د مور په لاس کې د پلار په لاس کې چې هغو د دې اهتمام کړ دی که نه. نو مور نه تپوس کو مورې وي تاسو د حلال او د حرام اهتمام به کوئ څو پورې چې زه دنیا ته نه وم راغلی یا د الله ماله علم نه و راکړی بیا و بچې موږ به ډېر اهتمام کوو موږ چې الله به موږ له اولاد راکړي چېرته هغې کې د حرامو اثر چې کوم دی هغه معلوم نه شي حرامو نه هغه متاثره نه شي نو موږ به ډېر زیات اهتمام کوو د حلالو. وی مورې داسې زه تقریر کوم ما باندې څه چپه غونتې راځي چې دا څه چل دی ته څه سوچ وکړه کیدای شي څه ځای کې غلطي تا نه شوي څه کمي در نه شوي هغې سوچ کوو یا بچې یو ځل داسې شوی وه وی څه چل شوی وی ډېره زیاته زه اوږې ومه لوږې وولم خپل کور ته پره کوټې ته وختلم نو ګاونډیان چې کوم دي هغو خپل په کوټه باندې پنیر ورته وایي دا یې ایښې و وچولو له دا یې بره ایښې نو ما هغو نه تپوس مپوس ونه کړو دم ته زیاته غلبه وه ما باندې یعنی لوږه دم ته و چې ما هغې نه یو چک وکړو راوچته مې کړه یعنې لوغونتې هغې نه مې هغه ډوډۍ هغه پنیر وخوړه وي دقه یو کار شوی دی نور ما ځان بچ کړ دی. نو ابو المعالی رحمت الله علیه یا بایزید بستامي رحمت الله علیه ورته وفرمیل چې مورې دا د حق دی حرام او لقمې اثر دی خدای ته ګوره ورشه هغه ښځې نه معافي وغواړوي هغې ته دا ووایه چې ما بغیر ستا د اجازت نه ستاسو په دې چت باندې ستاسو پنیر پروت هغه ما خوړل دی او زما زوی ما مجبوره کوي اوسه ځکه چې هغه باندې د دې اثر پرېوځي بیان دوران کې هغه د هغه بیان بند شي نو تاسو ما ته معافي وکړئ. چې کله مور یې لاړله ګاونډی ته ووایي چې داسې عمل شي هغې وخندل هغې وي یو نوړی و څه شي ووایي معاف ته ویزه وي چې ته وایي چې ستا د تسلۍ لپاره مې معاف کړلې نو هغې نه وروسته چې کله هغه راغلله زوی ته ووایي چې بچیه ما معافي وغوښتله نو بایزید بستامي رحمت الله علیه وفرمیل چې هغې نه وروسته هغه اثر بیا ما نه ختم شوی هغه اثر بیا باقي پاتې نه شي بیا به زه سیده روان وم. او د شاه المعالی رحمت الله علیه متعلق دا هم راځي چې یو ځل کور کې پروت و یعنې کور کې موجود و مور یې وموه نور څه ګاونډ نه زنانه راغل وې نو یوې زنانې دا ماشوم اوچت کړی و څنګه چې زنانه و بد عادت دی جو ځان ته یې اچولی و پی وله ورکول دا هم یو عجیبه غونته یو رسم دی که نه هسې مینه محبت نشته خو بس ما ګوټ پی ورکړ دی بیا محبت پیدا شي محبت څه شي بیا خو مصیبت جوړ شو رشتو کې چې کوم دی مسایل او مشکلات بیا پیدا شول او داسې کول هم نه دي په کار خو بهرحال هغې ځان ته اچولی و نو چې څنګه د هغو پلار محمد جویني رحمت الله علیه چې رادن نه شو چې خپل زوی ولیده چې د غیر زنانې په لاس کې دی د هغې په غېږه کې دی زر یې هغې نه خپل هغه زوی وتښتاوه وي دا خو زما زوی وجه هغې زه خو له پی ورکوم وجنم خو نه پی وله ورکوم هغه نه دا د لپاره زهر قاتل دی وي زه د حلالو دم د اهتمام کوم ستا ما ته څه پته چې ته حلال خورې که حرام یا مشتبه زما زوی مه وجنوي. نو شاه المعالی رحمت الله علیه ته واغسته پړ مخې سملو بیا چې تزبرګ جوړ شو پړ مخې سملو مخې خېټه ولا اوله مخله بیا پړ مخې کوم شاته د املا ولا مخله تر دې پورې چې هغه الټه وکړلې شاه المعالی رحمت الله علیه باندې الټه لګې د مور وي دی به مړ شي وي داسې چل کوي هغې وي دا مړ ښه دی خو چې د خېټه کې د حرام لقمه تل چې د دې اثر ختم شي دم ته اهتمام یې کړ دی نو بیا ته الله تعالی شاه المعالی جوړ کړو
نو په دې وجه که موږ دا غواړو چې زموږ په اولاد کې صالحیت پیدا شي، هر څه چې مخکې وشول جو هو گیا سو هو گیا، اوس نو یو عزم وکړو چې موږ به د حلالو اهتمام کوو، موږ به خپل اولاد لپاره دعاګانې کوو، خیري به ورته نه کوو، ځکه که موږ خیري وکړلې نو موږ ته به څه تمغه میلاو شي، تمغه به څه میلاویږي. سوال دا دی، خو سر د زړه هغه بړاس دی که نه، هغه ختم